انسان دا جن ختم دو والا دی او کم سی سره چې انسان جن ختمی گی غی تا مرگ وی مرگ سشه دی مرگ دا اللہ یو حکم دی دا سه حکم چې غی سره د دنیا جن ختم شی دنیا کی چه سم رسی دونه دی باغی طولو که سنا سخلق اختلاف کئی تردی حد پوری که دا اللہ پا ذات کم دا خلقو اختلاف تی قرآن سوک منی سوک نمنی پیغمبران سوک منی سوک نمنی فرشتے سوک منی سوک نمنی اسمانون سوک منی سوک نمنی دا خیرت روز جنت دوزخ قبر حساب کتاب سو کے منی سو کے نہ منی واحد مرگ اغ حقیقت چے دے کے دا اچا منکار رشتہ نہ پکے دا چے اختلاف شتا کہ مسلمان دے کاغ کافر دے کو خیار دے او کا قمقل دے ٹول مرگ منی مرگ کے دا چے اختلاف او انکار نشتا دومره خبره ده چې زمونږ په مرگ ایمان دی او د کافر په مرگ ایمان نشته اوس ته به وایې چې ایمان څه ته وایي چې منی یې خو د ایمان شو نه مونږ چې مرگ منو او د ایمان په شکل کې منو د هغې دا مطلب ده چې مونږ وایو چې مرگ په خپله خوښه نه راځي دا د الله په خوښه راځي نور خلق داسې نه وایي مونږ وایو د مرگ د پاره یو خاص وخت مقرر دی یو نیټه مقرره ده هغه خاص وخت او نیټه چې راشي مرگ به راځي چې خاص وخت او نیټه نه راغلې د چا نه سا نوځي نه د هغه نیټې نه څوک مخکې کیدی شي نه رستو کیدی شي نور خلک داسې نه مني هغې وي تبې مړ کو د زړه ټیک مړ کو کینسر ملکا زیڑی ملکا گولے ملکا اکسیڈنٹ ملکا منگوایو نا دا اسباب دی دا اسباب اللہ پیدا کری دی مرگ اللہ را ولی و سا اللہ و باسی دا زمونگ ایمان دی رونو مرگ حق حقیقت تی چه یو دا سا شیط اخلاص ندی قرآن شریف کے اللہ فرمائی کل نفس زائقت الموت هر دا سا شیبا دا مرگ سکا کئی خام خواب امری دا اللہ فیصلہ دا او چکل مرگ راشی انما تجزون اجورکم یوم القیامة دا غین پس دا قیامت پر دا دنیا دا جن او دا عمل حساب کتاب بتاسو سرکی ومن زحزح عن النار و ادخل الجنة فقد فاز کم انسان چی دا اور نلرے شد آسے عملیو کو چی دے پی دا اور نزال نرے کی او جنت تا پیزان داخل کی دا کامیاب دیں وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور اللہ وی دا دنیا جن دا دوکے سامان دے گو سڑے دوکا کئی خیر دے مرگ رستو دل آئے مرگ کاغو بسرا دا خلا زوا نیما دا خلا ز بیمار نیما ناجوڑا نیما دا دنیا دا جن سڑے پا دوکا کیچے حالانکہ دا دنیا دا جن اللہ وی ما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور دوکے سامان دے تب لگے کور بجوڑے ڈس سا بدنو خیجی اکور بدن دقا سے پاتی شی تب لگے منصوبہ بجوڑے اوزان لکارخانہ بجوڑے اوزان لیو بینک بیلنس بجوڑے او بچو دا پارو یو لیو اشی دے پا ذہن کے جوڑ کڑے دے ڈس چی مرگ براشی عرصہ بپاتی شی لار کے بدن سوزی تشپی بسملی و دکی گی با سار با پاسم کا خیری زبدا کوم زبدا کوم زبدا کوم یو لست دان تا فرست تیار کرده دی ٹک پا غشپکی دن سوخی جی سار باڑو مل پروتے دا سی دکن دا ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور دا دنیا سامان دا دوکی سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دا دی مٹونی ودا سی ویڑا قوم اے عبداللہ ابن عمر بخاری شریف کی حدیث تے کن فی الدنیا کا انک غریب دنیا کی دا سے جن تیر کا لکا مسافر مسافر چی اوزے کے دمکی
یا دا لس ورځو یا د پنځه لس ورځو یا دا اتو ورځو یا دا میاشت دی، نو هغه هلته کې د هغه وایي هغه مطلب دی چې هسې م روان یم، دا کټ هم پردی دی، دا کوټ هم پردی دی، مسافر خو سری کې اوسي، سری کې اوسي، دا سری دا کټ پردی دی، او د هوټل دا کمره پردی ده، او دا سادر پردی دی، دا بجلی پردر، هغه په هغې خیال نه ساتي، هغه خپل مقصد ته ایسار دی، خپل مقصد کې لګیا دی، د مسافر مقصد یې هلته چې دلته زه څه ته دیرهیم چې هغه خپل مقصد پوره کړم، هغه د کوټې غم کې نه، هغه د بسترې په غم کې نه، پردی دی هر څه، هغه چې خپل مقصد یې پوره شي ته روان شي. نو کن فی الدنیا کانک غریب لکه ته مسافر او عابر السبیل، بلکې داسې ځان کړه لکه په لاره چې سړی تیریږي. مسافر خو بیا هم یو ځای کې د لسو ورځو شلو ورځو دمه کوي، او چې په لاره تیریږي د غاړو دمه نه. وعد نفسك من اصحاب القبور، اے عبد الله ابن عمر، ځان د مقبرو والا نه وګڼه، داسې ځان فرض کړه چې زه په مقبره کې مړی پروت یم، رستو را باندې مرګ راځي کنه، مقبرې لبځي، اوس نه ځان داسې فرض کړه لکه زه مقبره کې پروت یم. نو چې سړی داسې ځان فرض کړي لکه مقبره کې پروت یم، دنیا سره څه کوي؟ اگر دنیا مال سره څه کوي؟ زما وروڼو، مرګ یو حقیقت دی، انکار تی نشتا، خامخا راځي. اینما تکونو یدرککم الموت، هر ځای کې چې مرګ به مولاندې کوي. دا د چا وینا ده؟ د الله. مرګ دا خطرناک شی دی، مرګ چې راغی خلاصې دی ته نشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وی دو سیزونه دی چې خلق دا غی نه یریږي، یو مرگ دی وای وقیح، یریږي خلق کنه، څوک یې نه غواړي، یو مرگ دی څوک یې نه غواړي، خلق ته ځان خلاصې نه غواړي، څوک یې نه خوښي. خو نبی علیہ السلام فرمایي چې د فتنې د جن نه مرگ غوره دی. دویم، لگ مال غریبی، دا د چا نه ده خوښه، هر سړی غریبی نه غواړي، مالداری غواړي. رسول الله مبارک فرمایي چې د ډیر حرام مال نه چې اخیرت کی حساب کتاب گرانی، غریبی خدد اخیرت حساب کتاب کو ایسا نہیں کن. زمارونو، مرگ نہ خلاصے قطعا نکی گی، نہ دے سوک بچ کی دیشی. یو خدا ودا غیز بے مرشو، نو سم چی چاہتا تکلیفی علماء پسے صالحانو پسے گردی، نو دیتا چاوی چی زماز بے مرشو، دا قیوز بے چی دا بسنگ جم دیشی. چاوی یره پلان کیږي کې یو عالم دی، یو نیک سړی دی، ته ورشه که زه دم درود دلو کی دلال هغه مولانا صاحب لا هغه نیک انسان لوی زما زوی مړ دی، زه خو ډیره زیاته پریشان یم، او که زه دم دی وکړه چې زما زوی جم دی شي. هغه عالم ډیر هوښیار و، او ورته وی بالکل زوی به دې جم دی شي، خو یو چل وکړه، د اوو کورو نه مال اوبه راوړه، د اوو کورونه، خو د هغې کورونو نه به راوړی چې هغې کې مړی نه شوی، هغه اوبه به دم کم، نو په هغې به ستا زوی راجمدې کېږي. خو د اوو کورو نه به وراوړی هغه اوو کوره چې هغې کې مړی نه شوی، نو بیا به هغه اوبه دمم، نو په هغې به ستا زوی جمدې کېږي. دا خو اسان علاج ورېږه، اوو کوره نه چې د شلو نه خو به درته را پیدا کړم، خوشحاله شوه یو کور ته ننوته، تاسو کله خو مړی نه دی شوی، ولې نه زما نیکه خو مړو، بل کور کړه لاړ، تاسو کړه خو مړ نه رشي، واپ دا بل زموږ پلار نه مړ، بل کور کړه لاړه، یاره دا لکه چې تاسو کړه مړ خو نه رشي، ولې ماشوم نو سیمه نه مړ، بل کړه لاړه، تپوس کی تاسو کړه خو مړ نه شوي، یاره پلار مې جام دی، نیکه مې جام دی، نیام مې جام دی، خو دې نیکه پلار مړ شوی، بل کور کړه لاړه. اچو ګر دې او او رښتیا خبره ده، تاسو چې نظر پدې تورنګو کلی خپل واچوي، داسې کور به پیدا کړي چې مړی پکې نه شي، داسې به څنګه پیدا شي؟ کپلار دې نه دې مړ، نیکه به دې مړی، نیا به دې مړی، کاغه نه دا کپلار به مړی، دا غ نیا به مړی، دا غرور به مړی، بل به مړی. او ګرځې دا خزه پوی شو، ورور وی غم غص شو، چې کدا ما زوی مړ دې، خو حالتم زوی مړ دې، کدا ما بچی مړ دې، خو دا هغه سړیا ماشوم نسې مړ دې، کدا ما زوی مړ دې، خو دا غم زوی مړ دې، کدا ما زوی مړ دې، خو دا هغه خوک پلار مړ دې. چو کر دی دی مولانا صاحب لرا لوی چی ما خدا سے کور پیدا نکا چی اغی کری مڑی نیشه بی، او باس پیشو ما خدا پیشو ای گورا
دا سه کور چې پیدا نه کچ هغه کې انسان مړی ته ولې په مرګ خپه کیږي؟ خو د دنیا نظام دی ګرځي، کله یو ځای مر، کله بل ځای مر، کله بل ځای مر، کله بل. حضرت سلیمان علیه السلام ملک الموت ورله راغی، ملک الموت سلیمان علیه السلام دې تپوس کوي وی چې ته د دې ټولو خلکو نه ساګانې څنګه وباسې، ټولو خلکو نه ساګانې څنګه وباسې؟ سلیمان علیه السلام ورته وایي یو دی نم راکاږي، بل دی نم، بل دی نم، بل دی. عجیبه جواب ورکوي. وی سلیمان علیه السلام وی تا سره چې یو کاسه پرتی وي د انار دانې پکې پرتی وي، یو کاسه د انار دانې پکې پرتی وي، تا نه یو دانه پټېدی شي په دې کې؟ وی نه. وی ګوره چې خوښه دي د خپلې مخې نه دانه رالیم راغیستې شي، که د هغه بلې غاړې نه رالې هم راغیستې شي، که د مین نه رالې هم راغیستې شي، که د غاړې نه رالې ستا خوښه ده چې کوم ځای نه دانه راخلي نو تا ته حاضر پرده په لاس کې در تخکاري. وی دقه سه چې تا ته په کاسه کې د انارو دانې مخامخ پرتې وي، ته ته کوم رالې راغیستې شي؟ د دې ټولې دنیا د روحونه ما ته دقه سه مخامخ کاسه کې پرتې دي. ما ته چې الله حکم وکړي چې هغه ځای نه روح راواله، داسې ده لکه ته چې د انار دانه یو ګوټه نه اوچتې. تا ته مشکل شته؟ نشته. داسې ما ته مشکل نشته. ما ته حکم وکړي لاړ ششابه او هغه عراق کې، افغانستان کې، کشمیر کې، پاکستان کې، فلان کې ګوټنا سارا والا، نو ته چې د انار داغه پلیټ نه دانه رالې څوک د دوی هغه ګوټنا والا هغې نه والا هغې څه مشکل درته شته؟ وی نشته. دغسې ما ته مشکل نشته. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملک الموت نه تپوس وکړو، اتم تپوس کوي وی ته چې دا د ګڼو خلکو نه ساګانې وباسي څنګه وباسي؟ بعض انسانی د ګڼو نه ساګانې وباسي، په یو وخت کې وباسي، اکسیډنټ وشي سل کسه پکې مړه شي، بم دماکه وشي پنځوس کسه پکې مړه شي، جز غرق شي پکې درې سوه مړه شي، دې سره څه چل کې؟ وی ما سره بلا فرشتې دي، بلکونو فرشتې دي، زه په خپله ساګانې نه وباسم، چا نه په خپله وباسم، چا پسې یوه فرشته لېږم، چا پسې بله لېږم، چا پسې بله لېږم، چا پسې بله لېږم. دا خو یو نظام نظامه، لیکن الله مال خپله دومره طاقت را کړې دي که زه په اووم اسمان کې کېنم او د خپلې دوه ګوتې د دې ټول ځمکې اسمانونو ځمکې لاندې پورته چې جاندار مخلوق دې سا والا دا دوه ګوتې ورته مخامخ کړم، د دې ټول نه په یو سیکنډ کې په دې دوه ګوتو سارخ کې شم، نو طاقت الله راکړ دی. فرشته هم هغه فرشته مقرر کړې ده، اخلاصي دې نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم انسان نه چې سوزي دې په دا کټ کې پروت دی. دوه قسمه انسانان دي، یو نیک عمل دی، یو بد عمل دی. او تیره جمعه مې درته د نیک عمل او د بد عمل معنا کړې وه چې نیک څه ته وي او بد څه ته وي. نیک عمل انسان نه چې کله فرشته سو باسي، نو دا فرشتې ورله نیخ په نیغه نه راځي، دی به ویریږي، لرې ورته کینی، لرې دی دا سوچ کوي چې دا ستوري دي او دا خو څه چراغان دي، بلفونه دي، اگر ورو را نږدې کېږي دی وی چې یاره دا ستوري څنګه رانږدې کېږي؟ دا چمک او دمک، دا چراغان، دا څه چل دی؟ رورو نږدې کېږي، چې څومره نږدې کېږي دې ته شکلونه ښکاره شي، وایي دا خو څوک مخلوق دی، نیخ په نیغه نه راځي او بیریږي. نو چې کله را ډېر رانږدې شي نو دته شکلونه نور هم غټ شي، خواله وله راشي په خشته شکل کې. اچې کم ملک الموت دی، د مرګ فرشته اتې مخکې نورې ورپسې وي. نبی علیہ السلام فرمایي دغه وخت کې د هر انسان د پاره خدای پاک په جنت کې او په دوزخ کې ځای مقرر کړی دی. مونږ لمشته او کافر لمشته، زمونږ هم په دوزخ کې مشته او په جنت کې مشته، او د دې کافر هم په دوزخ کې مشته او په جنت کې مشته. نو چې کم سړی مسلمان او جنت ته لاړ شي، داغه هغه د دوزخ ځای الله بل کافر لور کی، او چې کم سړی کافر شي دوزخ ته لاړ شي، داغه د جنت چې کم ځای دی چې جنت کې الله مقرر کړو، هغه ولا الله بل مسلمان لور کې دې ته محرومه کی. نو چې ځن کدن دې لري نیک سړی، نو دته الله دوزخ خو خی بد ځن کدن کې وته خی فرشتي ورته مې ریګه دغه دوزخ د استاره دوزخ ځای خو تانه کمل وکړو، نو دا ځای پا
پتا الله حرام کړ دې باندې ځي نو بیا وته جنت غزه او خی وې د قله ور روانه دې پدا ځن کدن کې د جنت محلات او د جنت خوشاله او د جنت حوره دا وویني نو چې سړی دا په ځن کدن کې وویني چې د دوزخ ته دغه غم خلاص شوم دا غه اور نه پسترګې وویني او د جنت دغه محل ور روانه سمو خیال دی دی په تلواری کې بني دی بیا په دنیا سکی لا خوف علیهم ولا هم يحزنون قران شریف کې الله فرمایي د نیکانو په حق کې چې دی باندې یره بني ولی جنت یو لید دوزخ یو لید چې داستانه ختم دغه جنت لبځي ولا هم يحزنون الکه زما بچی دی دی پسې خلق خپي زما مال دی جیداد دی دکان دی پیسره دولت دی دی پسې خلق خپي لا هم يحزنون دی په دنیا کې چې کم خواږه سيزونه پاتې شو هغه پسې غمجن بنشي نو چې دا جنت او دوزخ دواړه وینه ورته وي چې دغه دوزخ در باندې حرام او دغه جنت لبځي دی خوشاله چې خدای دا ساره نظر وباسه یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اے نفسا تب دا اللہ نہ خوشحالے اللہ وستا نہ خوشحالے خوش مطمئن بے اطمینان کے بے رضا کن اللہ لدی بوزم ارجعی الی ربک چه او نفس تداوی چه خپل خدای ترا روان شا رب ترا روان شا دی با خوشحالے کی بنی خوشحالے رادویتا مردویا تمام خوشحالے اللہ من درنا خوشحالے او زاغ نیکان بندگان دی جنت اگه که دن ناشا او جنت تا داخل شا دی با دمر خوشحالی پرواز بکی وزچی وزو سکر دی جنت تا ور داخل شا ما علا زر سو باسه حضور پاک مبارک فرمائی دا سی بتی سو باسی لکه یو مش چې د بوډه کې او دا غیر یو ساس کې وزي نو دا مش خو پینه دردی کې نه پی خوږيږي دقه بس د اعصاب ته وزي اس تکلیف پوته دي او چې دا ساتي څنګه او باسي نو نورو فرشتو له به ورکی د ملک الموت ډیوټي ختم نورو فرشتو د جنت نه کفن وروړي ته خو دی وجود له دلته کفن ورکې او نورو فرشتو د جنت نه کفن وروړي دي اعلی خوشبویا دا جنت خوشبوئی دا پا آغا کفن دا روح راوالی دا آغا جنت پا کفن کی انغاری بدن ولا مونگ پا بلکی انغارو بدنم خوشالا روحم خوشالا دوالا آغا انغاری افرشتو لے ورکی آغی بر آسمان تروان کی وی پا دے فیضا کی چه سوم را فرشتی دی دے پا دے خوری دی دا طول دو آگا نکی یا اللہ دا روح پا مارا و مونگ راوالی انورو یا الله دا روح په دې لار راولي دا غوډیره خشته خوشبوئی کوي چې به موږ دا خوشبوئی ولګي انور فرشته وي یا الله د دې فلان کی دا روح خو به موږ راولي او دا د چې په دنیا کې کم خلی نوم پاغه یادېږي یو بل ته فرشته وي لکه دا غفلان کې د فلان کی زوی حضرت فلان کې خلی نوم اخلي هغه وفات شوې دا خوشبوئی خدا غدا او دعاګانې وته کوي او چې کما اغه بیا اورسی علیین تا یا جنت ته اورسی دا شهدا واغه جنت الفردوس ته دي د عام مسلمانانو هغه علیین ته دي او چې کوم وخت کې دا بدامل انسان نه صوباسي دا فرشتي راشي مخامخ ورته کین دا ساته راکایږي او څنګه ته راکایږي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا کعب احبار نه تپوسو کده یو ډېر لوی عالمو وی کعب وی دا مسلم دا کافر نو دا فاسق نو چه سو باسی دا سنگو باسی وی دا سه مثال دی لکه دا ازغو دکا اونا چه دا انسان پا وجود که گیره او دا دغی دا دغی دا ازغی او غنه دا انسان پا دی رگونو که خوری وی او دا اونا تیرا کاغه دا دی رگونو نا دی روح سر قطره روزی قطره دا سات چه رو باسی دی سات سر در گونو دا غوخی و دا وینه و قطره روزی او بل مثال دا سور کئی وی لکا سسپار چه پا اور که سور شی او پا لمدو مالوچو که دی ورا کاغه مالوچ پا لمدی نسو دی لمبا بنا کئی او لخاله و باسی دق رنگی دا سات پا دی وجود که راخ کیش دا وجود لخاله کئی اللہ دی مساتی یا اللہ تا منگو ساتی
خدای د دې جمعې د مانزه د برکت نه او د دې مسلمانې د برکت نه دا غیظاب نم خدای اوسه خطرناکه خبره او د تم دواله زین او خی و یا غ جنت اوستا خو تا به د ملیو کړه سپیرا الله دې خپه کو هغه دوزخ ته بوزي دواله وته او خی چیغې وباسي او په زور تې راسه راکاږي چې ساتې وباسي د یو سخا کفن یې ول راوړي بدبویه هغه کفن کې فرشتې بندې کړي چې کفن کې بند کړي بدبوی تیزی نو په دې فضا کې دا فرشتې یاري دا سوک مرد سخا بین تیزی وی دا غفلان کې د فلان کې چې په دنیا کې له کوم سخا نوم پاغې یادای خیره و تا کوي وی خدای ته تبا کې خدای ری غرق کا خیره و تا فرشتې کوي خوار شي کتابه د مدینه وکړي نو نن به په مونږ ستاده برکت نه د سخا بین نه راته بره اسمان ته روان کی روان کی روان کی د اسمان دروازې ته ورسی قران شریف کې الله فرمایي لا تفتح لهم ان الذين كفروا سنگره لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط اسمان دروازه بوته کولو نشي دا غدنه رو غردي لاندې سجين دغه ته ورسيږي یو ظالم بادشاہ دا غنه سا ملک الموت ولا راغي او دا په بني اسرائيلو کې تیر شوی دی او دومره ظالم بادشاہ چې لري ظلمونه به کول ملک الموت راغی او نیغی د کټ خوا کې ودرید دیو تاسو غوتا چې تاسو څنګه رااله بی اجازه تاسو څنګه رااله او زما دومره نوکران نو سنگل تراله ملک الموت ورته وي وي دره د کور د مالک په اجازه راغلی دې کو هغه د انسان په شکل دغه نه پیژن دا ویګنه غلله دره د کور د مالک په اجازه راغلی مخا کاکا دا ستانه ری دا کور او زه هغه ته یسو کا وی زه هغه قسم جنه مې تمنه کول شه ونه مستا سو ګداران مې کول شه مال اجازه ترا کا چې دا یو راز را کا چې د خلکو تخپل مالونه واپس کم او چې پچا مې ظلم کړل چې اغیله سوار کم یاتي معافیو غواړم وی دا نه کیږي ملک الموت ورته وی خک دا ټول ارس دا جیداد او زمکه او بادشاہ راکه پدې کې وی دا ارس والا دا ارس ستا هماله یو ورځ جن راکوي نه کیږي یو ګنټه خوراوي ګنټه نه کیږي یو پیدو منټه خورا چې دوه رکعاته مونږ خو پکې کوم ادام نه کیږي یو ساده ده چې دا والی ختم مرګ چې ټیم راغی کنه وای کنه بیا دا ټیم پکې شته چې ورګه هغه کور هغه سره پورې لاړ شي مو بچو ته وصیت وکم وای شته پکې بیا پکې دا شته ورګه د پلان کې را باندې قرض دی مال دی دولت تر سره پر دی پر دی حق نه والي دی چې دا واپس کوم نه سب نشتا خیر او خلاص وی نبی علیہ السلام فرمایي چې بنی اسرائیلو کې س کسان را جمع شو یروی راځه لکه الله ته وجاړو سوالو کړي مقبرې ته ځو یو ملي دې کا را جمع دې شو مونږ ته لکه تفوسو کو د ځن کدن او د امر واقعي که سړی ډېر به سفر مو کی کنه نو ستاره به تا وسره که سعودي ته لاړ شي انګلیان ته لاړ شي نو پټېل په خو دې تفوس کولې شي کنه تاسو دا کنه یله کسال دی امریکا څنګه دا سفر دی څنګه او جس کې لاړې بس کې لاړې څنګه تکلیفو کنو لیکن نمبر په سفر چې څوک ورغه ته دې پټېل په معلومات کولې شي نظر ته په انټرنیټ الویلې شي او نظر ته ابل موبایل کې هغه شی سره هغه خلکو ته جديږي میسج میسج هم درته نشي کولې چې را د مرګ سفر څنګه او ځان کدن میسنګ او نو وی چیرې موږ لګوندې یو مړې کې جمع دې شو چې موږ دې ته پوسو کو نو دې چې غواله الله ته نه کانو خپل عملونه الله ته پیښ کول چې الله یو زول غون نه مړې موږ ته را جمع دې کې چې موږ ته ځن کدن او د مرګ متعلق معلومات ور وی الله دا دوی دا دعا قبول کړو یو جلا کو شو یو قبر اوشته لو یو مړې ته بار وروته دوی ته وکړه هغه حیران شو دوی ته پوسو کو کله مړې چې معلومات یو کله سل کاله داغه د مرګ شوی پورا سل کاله دوی ته تاسو کو یاره وی بس یو تاسو د نکو چې څه څنګه سړی زه خوې خېما الحمدلله نیک سړی ما وی دا تاسو د نکو چې مرګ څنګه او د
دې مرگ ال راته وایا وې سل کال مخ کې رانه سوتې دا سل کال مخ کې او اوس پورې سل کال او چې د ما په خوله کې د ځن کدن غترې خواله پروت دی سل کال او شو چې د ما په خوله کې ځن کدن تاریخ والے پروت دی وې دا مر سره سره ظلم کو چې د ساسو په دوه راجم دی کلمه اوس بیا ځن کدن نه باندې تیریږي اس خدای ته وګوره ستاسو دعا قبليږي نو مال د الله نه سوال وکي چې مانه داسې سال لو باندې چې ځن کدن نه باندې رانه شي مرګ چې نبی علیہ السلام فرمایي د حضور پاک مبارک حدیث ته چې په انسان مرګ راځي کنه مرگ ته څه ویلې دي حازم اللذات اکثروا ذکر حازم اللذات الموت نبی علیہ السلام فرمائی دا مرگ ذکر ډیر زیات وکے بار بار دا مرگ ذکر وکے مرگ سشے دے حازم اللذات دا انسان دا دنیا دا خون دا لذتون ختم کی دلی وڑی کی پا مالدار کی راغی دا مالدارے لذتون خوندون والا دلی وڑی کلد پا غریب کی راغی پا ارچا کی راغی دا دنیا خون ختم لذت ختم دا غا وجود دے تاکہ چکم دا مرگ خلق ہوئی لکا جنازی ٹیم لکے دا سو کوئی سباب خلقونا نا وجود خرابی گی پیسا تلی سو اغا عزتمن پلار بیا سو پخپل کور کے نشی ساتلی خوان ختم شو کنش اغا مال لال پاتے شو اغا بچی پاتے شو اغا کارخانہ پاتے شو اغا فکری پاتے شو ازمکا جیداد نوکران اجرا ارس پاتے شو نو مرگ خامخا یو حقیقت تے انکار تے نشے کول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سمن نزدی صحابی دے سونا خدمت کرے دے دیکھو برا کورو باری خدمت کرے دے نبی علیہ السلام پا وطن کے او پا سفر کے او پا لگا او پا نار او پا تند نلی دا نبی علیہ السلام مبارک خدمت کرے دے دا نه جګنی او ډوډۍ به یونه خدمت بکوم او جنې نه بکوم او د حضور پاک د حدیث و دونه خدمت کړې 15000 او 300 او سلور او یا احادیث ته دنا د پیغمبر علی السلام نقل دي شیخ الحدیث او د حضور پاک نزدې مرګره دي کوم وخت مری نو دا صحابو ته ګرچا پیر ناسی نو دی جاړي او صحابو کې وجیب عادت وو چې کوم صحابي به وفات کېده نه دی ورته وی چې زموږ په پیغمبر علی السلام غوري سلام وي یو مرته وی زمو په نبی علی السلام سلام وي بل مرته وی زمو په نبی علی السلام سلام وي دی جاړي چې اورته ابو هريره باندې جاړي تا خو د پیغمبر علی السلام خدمت کړی دا غو نوکری غلامی دی کړی دا وی ولې جاړي وی ته خو باوسه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر از دوست سرم ملاوی گی اور دست سوئی وی دا مر را سفر ریزت اگر دی او واقعی اگر دی کسڑے انگلینڈ تزی لکی دا سوچی جی کال پس دو کال پس واپس روس تزی پینز کال پس واپس شپک کال پس واپس شم دا دنیا افریقی ممالکو تزی او پڑیر لوی دا پیجری باو کمال تبزا انفیل او کمو دا باو کمو دا باو کم پینز کال میں یو کورس شوش پینزه کال بل شو لس کال خو بیا خو برازی کنه لیکن دا مرگ پا سپر چی سوکو راگی واپس رات نلشتا وی دا مرگ دا سپر دیر جات لره دی وی سامان کم دی زکا جانو نو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی خپل سامان تا کم وی مونگ بسکو دا مارونو مرگ نخلاصی نشتا تردی حدا پوری چی دا مرگ چی خپلم نخلاصی گی مرگ نری دین نمرگ نخلاصی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا جنتیان اللہ جنت تا داخل کی او دوزخیان دوزخ تا داخل شی نو دا مرگ با اللہ دا یو گٹ پا شکل کرا ولی او دا جنت او دا دوزخ پا میانس کے یو زیر پاگی کی با دا مرگ را ولی دا گٹ پا شکل جنتیانو تا باوادو کی اے جنتیانو را شریخو گورے نو دی با تا دا غزینو گوری دی با او پی جنی کی دا مرگ دے پنخه به پیجنی جهنمیانو ته بوی دیتاو گوره اغی نو ته پوس کی سچې دی دا مرګ دی نو حضرت یحیی علیه السلام لبا الله چاړه پلاس کی ور کنا به حلال کی ګوره مرګم ختم شو حلال بش
نو چه علالی کی نو جنت خلود لا موت، اے جنت یانو بس اس امیشہ جن دے مرگ نشتا. جہنم یانو توی اے جہنم یانو ہمیشہ جن دے پا جہنم کے مرگ نشتا. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی کدا خوشحالین سوک ملکی دے، بازی وقت خوشحالین دا زلور اوچت شی اٹیک راشی، کدا خوشحالین یو سلی ملکی دے نو جنتیان بدا خوشحالین ملکی شوی، او وی کدا غم دا لاسا سوک ملکی دے لے نو جہنمیان بدا غم دا لاسا ملکی شوی. سړی چې مړ شي وارثان یې بیا زر خښی، د کور نه زر وباسي، او د شریعت په اصطلاح کې چې کوم ځای کې انسان خښیږي هغې ته قبر وایي. دغه زندګۍ ته چې د مرګ نه پس شروع شي تر د قبر د پاسېدو پورې دې ته عالم برزخ وایي، او چې دا مونږ پکې اوسیږو دې ته عالم دنیا وای. او چې کله سړی د قبر نه پاسي عالم الاخرت ورته وای. د برزخ دا جون د دنیا او د آخرت په منځ کې چې د برزخ دا جون دی، نو اکثر مسلمانانو ته رب العالمین قبر نصیب کی، ځکه وته د قبر زندگی وی. بعضو ته قبر نصیبم نشی، سوک په دریاب کې غرق شي، سوک په هوا کې ختم شي، سوک حیوانات او درندگانو خوري، او اکثریت د انسانانو په دا کنده کې خښ شي او دغې کندې ته قبر ویل کیږي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي چې پلار روانو ما یو زیت او رسیده منو یو قبر اوشلیده و یو سلیت رووته. عبدالله ابن عمر ده نبی علیه السلام مبارک صحابی ده و ده حضرت عمر زویده. قبر اوشلیده یو سلیت رووت، غاله که زنزیر پروته و اورت پی بلیگی. وی ما سره یو رکوت غنده مشکی زده اغی که او بدی، وی دې سړی ما ته چغې کړل چې د تندې مړ شم لګي اوبه راکا، ویرېدم. وی چې ده اوبه غوښتې وی دې کې دا ځمکه وشلېده، دا دویم قبر او یو بل سړی ترې ووته. وی ما ته وی چې ګورې دې سړی له اوبه ورنکې، او وی داسې ویرېدم. هیبت را باندې راغی چې پروردګاره دا غریب خو پلوی عذاب کې مبتلا دے، اور پہ بلیگی او واقعی خدای دے مسلمان دا تند دا عذاب نو ساتی، تند زان لگور عذاب دے. حدیث پاک کرا دی چی پا جہنم کے کافر پراتبی نو پا دی با لوگ راشی، تند با پی راشی، او اغا لوگ تند بے دا جہنم دا غی عذاب سر برابر ای. وی ما تا اغا دویم سنی وی چی پام که و دل او بور نکی دا کافر دی، او بیا اغا دویم قبر والا اغا زنزیر اونی و او ریخ کزان پس پخپلم پا قبر ورنن و تو دابلیم پا قبر که دن نکو. نا حیبت می ولید، حیران شو. وی سمخ که لال ما یو بوده و دا غی دا کور خوا که دا مقبره دا یو بل قبر اوش لیده، نا یو بل قبر و داغین میواز ووریده. اغا قبر والا دن چه غوی البول مالبول او الشنو مشنو، وی دا اوازون از اورم دا دی قبر نا دا اغا بوده نمی تپوسو که چه دا سنگ دا دی زمکی را دی قبر نا آواز را زی دا سشه دی. وی بوده ما تاوی چه دا زمان خاونده دغه قبر کې خخ دی. وی ما ورته وی چې دا چغې دي څنګه وباسي. وی ما ته هغه بوډی وی چې دا زما خاوند دی، مسلمان مړ دی، او عذاب د قبر شروع دی. نو کله د قبر هغه عذاب هغه غرض او غروز مونږ هم اورو،
وی می چی دی چی دا چغی وی البول و مول بول دا دیسا مطلب وی دا با دا متیازو نزان نسات بول پا عربی کی متیازو توی چغی وی البول مل بول بول صدی بول سشه ده چه زده بول و دلا سپا عذاب که پروته ما مخ که جمع در طویل و کستاسو یادی ما وی دا عذاب قبر یو سبب داده چه سره دا بول و نزان نساتی یاد را خبره پورا تقریر میکلی و دا با دا بول و نزان نساتا و اکثر با او دسمات به اوک او سو متیاز به پا وجود پریواته او سو متیاز به پا جامع پریواته او ام اقا بولو که به پرتغا خود تلو گرده دبا وی ما با تدیر زیاد نصیحت کو ما با وی کم بخت دا بولو نزان سات دا سکه او دسو چوا جامی پاکی ساتا وجود دا بولو نا پاک ساتا خود دا ما خبر نمنلا او رونو یادو ساته دا بوده وی ما ورده چه سلیا دا بولو نگوره گڑا چه علیم زن ساتی گڑا چه کل متیازه کئی نخپی ارتی که حسومه که تخکت شی چه علی چه کل متیازه کئی نخپی ارتی که حسومه که تخکت شی او ایما ارتیو چه سریا سپیم دا بولو نزن ساتی دا سی متیازه نکی خپوچه تا که دیوال تا نو دیوال باندی متیازه که خوزان تی ساتی دا دنیا حیوانات چه سمر دی تر خرا پوره دی چی متیازه کئی نو خپی با کولو کی نو اغا سیز چی حیوانات او درندگان او سپی تی زان ساتی سپیرت تی زان ولی نساتی او نبی علیہ السلام مبارک فرمایی چی دا قبر دا عذاب یو ذریعہ دا دا بول و نزان نساتی لی چی سری دا متیاز و نزان نساتی نو دی زکوی چی البول مل بول بول سشی دی خودیر ما مولی سیزو ما تی زان نساتی او اس دادا غی بولو دا لاس از پا عذاب کی پروتیم او دویم چی ماوی چی دی چی وی اشن نو مشن نو شن پا عربی که مشک تاوی دا مشک دا سرمنی او شیوی دا سرمنی نی جو کلی پا غی که او بی چولی پا خواکم خیالو دی مشکیانو با پا اغا مشکونو باندی پا دی بازارونو که او با چولی او سا ختم شو نو دی مشکونو که بی دی عربو دا اوخانو دا سرمنو نبی مشکون جوڑولا و ببی پکی ساتلی نو دیوی اشن و مشکی دی مشن دا سشی دی وی میں که دا ولی وی وی دا یو سلی و تگیو زما دی خاون لراغی او دا دن او بو گوختی خاون می ولی او بوار نکلی و دوی که دا تن دی مرم گوری و براکا وی دا سی یو مشک وی زاندو وی دما خاون ور تو خندل چی ور شاق مشکی و بودی آغی نوسکا اتش و اتش پکی و بنوی دی سری پوری ٹوکی اکڑی وی غریب دا تن دینا پا دغر و دغر و پا تندکون آغا مش لزان ور رسو او چی دا مش خلی کلو کلنو ساس کی و بم پکی نوی بی ہو شرا پری و تا غسلی مرشو وی دادی چی چگی وی اشن و مشن مشک سشه دی گورا معمولی سیز دی معمولی گونده و بپکی دی ما ده انسان نمه نکلی او اگه انسان ده تن ده دلاس مرشوز پا عذاب که مبتلی ما اولما ده دینا معلومی عبدالله ابن عمر فرمایی که ده خبری می ووری دی ویرالم رسول الله صلی اللہ علیه وسلم تا می علوی ده اللہ رسوله دقا سی خدای پاک دا گورا صحابو تا با اللہ خودنی کولی دا سی دو نمی اولی دل وی نبی علیہ السلام مبارک او فرمال چه واقعی سوک دا بولو نزان نساتی نو دا تا با اللہ پا قبر کی عذاب ورکی او چه سوک مسلمان تا ضرر رسی دا دی سب دام سبب دا عذاب قبر دی دا تا با اللہ پا قبر کی عذاب ورکی او ایماتوی چه اے عبداللہ ابن عمر ما رأیت منظرن قطو یو منظر میم ندیلی دلی حالانکه حضور پاک جنتونا دوزخونا هر سلی دلی دی یو منظر میم حیبتناک دا قبر نا علاوه بل ندیلی دلی قبر عذاب ما تا اللہ خود دلی دی دا قبر نا خطرناک او حیبتناک سیز بل نشتا دی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ چی دا حضور پاک دریم خلیفہ دی او دا رسول اللہ مبارک دو لونه پی واده دی دوا یو پی واده و آغا وفات شوا دوی می و تا پنی کاکلا چی دوی مکلا وفات شوا حضور پاک او فرمایلوی کزا ما دری ملوروی آغا با میم عثمان تا پنی کاکلی و
اغا عثمان رضی اللہ عنہ چی با قبر تکی ناستا او بے جڑل دمرا بے او جڑل چی گیرا بے پا اوخ کو لمدشوا قبر تبکی ناستا زمان بس حالی دمرا بے او جڑل چی گیرا بے پا اوخ کو لمدشوا چاہتی تا پوسو کو تسکر الجنت و النار فلا تب کی دا جنت و دا دوزخ ذکر کی گی نجاڑی او چی قبر تکی نینو جاڑی اور تسوی وی ما دا خپل محبوب پیغمبر نوری دلی دی چه قبر دا جنت دا, من دا اخیرت دا منزلون نلوم بی منزل دی که چرت دا مسلم انسان دا پار دا قبر خشو رستو بردی نخی او که داول خطرناک شو او داور لسخت شو رستو بردی نم سختی بیا چه قبر تکینم او تیاری تیو گورم او زان لوالی تیو گورم واقعی تورا تیار دا زمارونو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث تے جدا قبر روزان آواز کئی اے انسانا تے آواز نوری خو دا مولا پا جب اوری دا پیغمبر پا جب در ترہ رسیگی اے انسانا دا تیارے کوٹے مگوری چرا عزیزان سر دا ایمان رانا براوڑی نا پکی بجلیشتا نورکی براڈشتا چی دان تاو لگے او ندر تا جرنیٹرشتا چی پا قبر کیو لگے او تا ترناشی تک تورا تیارا پا منونو خورا در باندی دا پاسا یو مخ دی یو دیوال تا دی شا دی بل دیوال تا دا خپی دی بل دیوال تا دی او سر دی بل دیوال تا دی او خورو کی پروت نازک بدن اغا نازک بدن چی دنیا کی خلق سون دا خپل وجود حفاظت کئی قسم قسم ملہمون پی خلق پورے کئی او دا گرمین ساتی چی وجود میں خراب نشی دا یخنین ساتی چی وجود میں خراب نشی نکریز پورے کئی وسلنی پی پورے کئی جامع اخلی دا موسم مطابق دا جامع چوم دا با دا ما دا نور دا تو نساتی او دا با چوم دا با می دا یخنین ساتی او ایر کنڈیشن زانتا لگاوا او سے بد خوراک انتظام ولے چی وجود میں خراب نشی بدن میں خراب نشی دا عرص پاتے او قبر کے سڑی اغا نازک بدن ادھے انسان خکل وجود چی احسن تقویم سر اللہ تعبیر کرے دے خکل وجود دا لال خورو کے پریوتا رانا پکشتا وایا نشتا تیار دا دا ایمان رانا زان سر روڑا ویدک تیارے کندے مگورے اے انسانا زدہ مارانو لڑمانانو دا چنجو جالے ما چی رازینو زان سر با دارو روڑے دا دے که دارو دے روڑل دا چنجو چنجی بنی بیا که دا مارو دا لڑم دارو دے روڑل نیب نبی خوگواری که دارو دے روڑل نلل زان سر دا نیک عمل پشکل کے نو ما کریر لوی ماران دی ما کریر لوی چنجی دی لی لوی چنجی دی پا ما کر او ما کریر لوی غٹ غٹ خاماران او لڑمانان دی گوری بیا بسکے دا زما خبر ندر انو دا دا رسول اللہ مبارک خبر دا جب زما رضی دا تا اورو او درے مواز سکے اے دنیا کے حکمار دی اولی دا او بتختے لڑم دی او بتختے چنجی دی او بتختے یا جارو یا لرگے براوالے مڑبے کے یا دارو براوالے نو قبر کسکے تختے دے شیتے نا لرگیشتا جی پاقی دا ملڑم ملکے نا او اللہ دیم دا جہنم دا مار نو ساتی دا خیرت دا مار ندی من لو ساتی دا قبر دا مار ندی من لو ساتی حضور پاک مبارک فرمائی کم از کم او یا ماران پسڑی پا قبر کے مقرر دی او یا ماران دو ٹکا بورکے یو پسر او یو پلکے اوی دون خطرناک زہری دی وی کدا غی مار پا دنیا کی پوکی وو پا دنیا کی داشن بوٹی با اچھی وی حال دا اغی انسان بسی چی شپاور از پی دا غٹکون چلی گی اللہ دی مسایتی دا دنیا دی معمولی غن دی خوش آلی زمونگ دا آخیرت نا ایر کلی دی دنیا کی مونگ پا دا مزو چرچو سر یو معمولی مزی چرچی دی دوم رشی ندی او اخیرت زمونگ نا یر دی قبر یر دی زمونگ مستے کی پراتیو قسم دی اخیرت یر قبر یر لوی سفر زمونگ پسر را روان دی غیر دی زمونگ دو ستا وجو نشتا او پتر را تا دروز دو دری افتہ کی دو دری میاش کی دو دری مونگ پا دا خپلو گولو پا مقبری تا او قبر تیس پارو او اغا
خپل پلار سپارو، نیکه سپارو، ښځه سپارو، ورور سپارو، بچې دا هم یو وړل، دوستان هم یو وړل، همدغه تیارو کې هم سملول. اوس رسول الله مبارک خو دروغ نه وای. بعضې سپېره خلک دي هغې د کافر و آلی کار دي، هغې وی د قبر عذاب نشته وای. داسې قوم شته دی حضور پاک څه وای؟ شته دی عذاب، عذاب د قبر حق دی. ګورئ د فرعون مطالق وی النار یعرضون علیها غدو و عشیا، فرعونیانو مطالق وی سار و ماخام به په اور پې بلیږي. دا د قبر عذاب دی، وروسته د قیامت هغه نه دی ګورئ. هغه وایي یوم القیامة ادخلوا څنګه دی آل فرعون اشد العذاب، هغه بیل دی. دا قبر عذاب دی. زمارونو وی زه د چینجو مارانو لړمانانو کوټیم چې راځي د نیک عمل دارو راوړه، او زه د وحدت د یوازې والي کوټیم. ګورئ ما څکې څوک ملګری به دي نه چې راځي ماله، سړی په سفر دي ملګری ورسره وي که نه په موږ پره کیسې شپې سړی یریږي، او چې بیا د خورو لاندې ملګری به دي نه زه یو تنها به ځان سره د عمل ملګری راوله. ګورئ دا د حضور پاک مبارک وینا درونه. نو خبره مې دې پورې کوله چې حضرت عثمان رضی الله عنه وایي چې یریږم ځکه چې دغه خبرې راته یادیږي. یوازې به پکې پروت دی، چنجی شته، خاماران شته، لړمانان شته، او تیاره پکې ده. یریږم او چې په سړي یاره راشي هغه د جنت زیری بیا یېري، خوشحالي بیا یېره شي. زما رونو دا حقیقت دی. ګورئ ډېر خطرناک عذاب دی الله دې مو ساتي. دې وجود له دېم دی او دې روح لام دی. ګورئ د انسان په دې وجود کې دوه سیزونه دي، یو روح دی یو بدن دی. دلته بدن ښکاري، روح نه ښکاري. روح شته، عذاب دواړو له دی. وایي د قیامت پر ورځ حضور ابن عباس رضی الله عنه حدیث دی چې د قیامت پر ورځ به دا روح او بدن یو بل سره په جګړه وي. دا بدن به دې روح ته وایي وی مال عذاب وی تا وی تا دروانی په ما کړی دی، کتا ما ته نه وی چې دا ګناه مکو ما بنه کول. فرشته به وته وی او باغ دی پاره کې خشته خشته میوی دی، دلون نظر نه لګی چې راوی شو کای، او دا شل وته لاس درس چې راوی شو کای. وی دا شل دی لون ته وی چې لکه دا سیو کا چې ته ټیټ شې جده دی پوګو د پاسه سور شمه. نو زه به درته وایم چې داسې لاړ شه داسې لاړ شه، نو زه به اوچت شم دا میوې برو شکو. ډېره ښه ده، نو هغه ړوند نابینا ورته ټیټ شي او دا شل یې په د اوږو د پاسه سور شي. دا شل خو خپې نشته، سترګې خو یې شته. دې ړوند ته وایي داسې نیغ ده، نو ځي ښي طرف ته تاو شه، ګس طرف ته تاو شه، په باغ وردن نه دلته اوس درېږه دا ونه ده. نو هغه شل خو خپې نشته، په ړوند د پاسه ناست دی، میوې رو شو کوي جوله ډکه کې. نو یې وایه دې کې مجرم کم یو شو. افرشته ورته وایي څوک مجرم؟ هغه روح او بدن ورته وایي. وی دواړه مجرمان دي، ړون په دې مجرم دی چې دا شل یې ولې هغه میوې ته اوچت کړ، او شل په دې مجرم دی چې شوکه ده کړې ده، دې ولې اوږې ته وخته او پردې میوې را شوکوي. وی دقه رنګې د روح مثال د دغه شل دی چې د انسان په بدن کې پروت دی، او د بدن مثال د هغه ړون دی چې هغه دا روح ګرځي. وی چې دواړه مجرمان دي، نو روح هم مجرم بدن هم مجرم، دواړو ته سزا به ملاویږي. روح به پسې جین کې پروت دی الله دې مو ساتي، او بدن پر قبر کې پروت دی. د دې روح او د دې بدن یو بل سره کنکشن دی، پوره تعلق دی. لکه نور ته ګوره، نور په څومره لري دی، د ځمکې سره نسبت شته که نشته؟ مونږ کې دلته کې جامه لمده شو، خو مونږ یې په دا ځمکه واچو اوچیږي. نو نور خو څو کروڑه اربونه میله لره دی، اربونه میله لره دی. ته وایې نه نه نه، دې بدن ته هغه دې ځمکې ته هغه تو را رسېږي، دې هغه تو دی. دقه رجې دا روح پسې جین کې پروت دی، او دا بدن که خورې خورې دی او که زرې زرې دی، الله نه پټ دی؟ جواب را نه، هغې ته هغه سر را رسېږي. نبی علیه السلام فرمایي چې کله مړی په قبر کې کېښودل شي، فرشتې وله راشي. بد عمل انسان نه چې کوم فرشته راځي، نکیر او منکر وته وای، دنه تپوس کی مر ربک رب دې سوک دی، دی وی ربی الله رب زما الله دی.
یسوک ډیر نیکی دا الله صفاتونو کې هغه الله چې اسمانه پیدا کړی دی زمکه پیدا کړی دا نهرونه پیدا کړی دی خپله خپله خبره ما دینو کا دین دے سرے دین زم اسلام دے نبی دے سوک دے پیغمبر پیغمبر میں محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے او بعض علماء وی چی دا حجاب دا پردے بلری شی او دے با پا قبر کے نبی علیہ السلام اوی نی تا پوست بتیو کی دا سوک دے دے مسلمانان و خدا علماء نو ریدلی دی کرن وی دا چی دا تا پوست چچا کی گیا با پیغمبری وی دا دا منگ پیغمبر دے جا انا بالبینات من تیرے خکل خکل واضح واضح احکامات روڑی دی خشت خشت موجزو سر راغلی دی فتبا منگ اتباع کردی دا من تینے غلار خود لی دا حبیبی رابع بسریا تیرا نیک بیبی تیرا شوید دیرا زیادہ نیک بیبی ویچی اغا سنگا ملشوا و پا قبر کی کی خود لیشوا چا پا خوب کیو لی دا وی سوال جواب دی سنگاو وی فرشتے را لے وی ما تا وی چا رب دی سوک دے وی ما و تا وی فرشتو دا چا دا کم دے نرا لے وی غیر آتا وی دا اسمان نرا لے وی ما ورطا وی چا ستاسو رب یاد دے که یر دے وی جنہ دا مونگ رب خو یاد دے وی ما وی چا خطاسو آغا اسمان نرا لے چا سمر لر دے او ستاسو نخپل رب یر ندے نو دخو دا یو نیم گز خور لاندر آلم مانا بسنگ یر شی یو نیم گز لاندر آلم مکن ستاسو دون لر اسمان نرا دے تاسو نیر ندے او یو نیم گز فاصلہ کی با مانا رب یر شی ما دا خپل رب یاد دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا حضور پاک نہ تپوسو کو وی دا تپوسو نہ کہ انسان نہ پا قبر کی کی گی وی اقل بے پدے وی وی یو وی حس بے پدے وی حواس سترگی قوگونا او پوزا داو برابری وی بالکل برابر وی لیوانی خوبانی سلے کا نوینا وی بس بیا پروانشت انشاءاللہ چی اقل پدے دی او وجود قوگونا برابر دی نو مگنا وخفل رب نیرے گی مگنا با خپل پیغمبر نیرے گی او مگنا با خپل دن نم نیرے گی ٹک تک اندر سے چی سوک رب یادی پا دنیا کے اللہ دا اللہ نا غیرتی ذات نشتا دا خدا نم بتیلتا نیرے گی چی سوک خپل خکل پیغمبر پا دنیا کے یادی نا باتی سنگی ایرشی او چی سوک اسلام مطابق جنتے رئی اسلام باتی سنگی ایرشی رونو سوک رب نا یادی رب نا یادی او دا رب نا علاوہ نور خلق یادی اب بیا یری لاندے دے اسلام مطابق جنتی رئی دے اسلام طریقی نی خوخے نو چے اسلام مطابق جنتی رئی دے اسلام دے ندے خوخ نو قبر کی بسنگ یاد چی او دا رسول اللہ مبارک شکل دا غا طریقی دے ندے خوخے او دا انگریز طریقہ دے خوخا دا نو بیا تم مساتا او چے کم کافر دے اگر نتا پوسو کئی مر ربو کا ہے ہے لا ادری نپوئے گم پیغمبر دے سوکتے ہے ہے لا ادری نہ پویگم گورے پاخیرت کے بسالے دروگوی قبر کے نشے بیل دین دے سرے ہے ہے لا ادری نہ پویگم افرشتہ بوتی لا دریتا ولا تلیتا ظالم من الاقل نکار غشتلے پا قلب دے اللہ معلوم کرے او نلی لچا تابیداری کرے دا ندی سلوستل کرے دی ندی لچا اتباو تابیداری کرے دا فیوز رقبو بے مطارق من حدید رسول اللہ مبارک فرمائی دا اس پنو پسٹکو بے ہوئی او یو غزار چی ولور کی او دے چغ ہوئی نو دا با مشرق نا مغرب پوری دا حیوانات ام دا چغ ہوئی سوا دا انسانانو دا پیریانو نا چغ باو باسی او دا قبر پی راجوخشی پنیک ملم راجوختی گی گوری فاغل دا سے زور ورکی لکا بچے چی مور پا غیق کی دا سی زان ترہ نزدی کی او زور ولور کی وی لگ نور زورم را کا سر میں خوگی گی وی دا زن کدن دا تکلیف والیم دے قبر تا وی لگ نور زورم را لرا کا او چی بدعمل انسان باندی راجوخ شی رسول اللہ مبارک فرمائی پختے پا یو بلکی ننبازی او دا سر دا نکانی دا سدہ دا ویختی دا سر دی خپو دے گتو لو رسی نا دا قبر عذاب دے اللہ دے مساتی دا قبر ورطوی دے نیک عملتا دوی تا دا ما پشاگر دے دے او زما تا پٹول انسانانو کی محبوب وے اس ما تا اس پارلش وے گور صدر سرکوم نا قبر وطوی
نو فراخ شي و ته دومره فراخ لکه سترګو نظر چي لګيږي او چې بدعمل انساني وي ته د ما په شاروانو په ما دي ګناهونه کول او ما ډېر بدي شوې او نن ما ته اوس بارلې شو تکله شو صدر سره کوما وي پر اجوخ شنو پخته په پختو کې وردن نه کی سو کوئی حضور پاک وای سو کوئی حضور پاک وای دا خطرناک منظر دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی القبر رورۃ من ریاض الجنہ وی دا چا دا پارا قبر دا جنت دا باغچو باغچنا او دا چا دا پارا حفرتن کند دا من حفر النیران دا جہنم دا کندونا او چی کم نیک عمل پکی ورخخشی نو آواز کئی وی دا تا دا جنت یو بستر پکی خورکے دا جنت نورتا سولا کولو که خوشبوئی برازی و تازگی بورتا رازی او چه بدا مل پکی پروزی وی دا اور بستر ورتا واچوه او دا جهنم نکلکه ورتا کولو که چه غطا و بدبوئی ورمند رازی دا مارونو تا دا قبر جنده نو زن کدن مرگ حق ده بیشک دا قبر عذاب او دا قبر خوشاله دا مسلمان دا پارا خوشاله او دا بدعمل دا پارا عذاب دا بالکل حق او ثابت دی. مسلمان بس کئی مسلمان با دا عمل زر قبر توڑی اشاره بنا دا شریعت حکم گوری داده حضور پاک فرمایی وی چک سالی مل شو زر اوڑی وی که بدعمل دی نو زر یوسا چه خلاص شه تی زر یوسا چه تی خلاص شه او که نیک عمل دی نو جنت تزی زر والا ورو رساوا زر بخخه زمون خلق دیر زیاد اکثر سار مرشی و بل روزی خخه دا سی نری پکا بچه سونا وقت قبر تیاری گی نو بس آغم را انتظارو که او قمری خخول پکار دی غسل دا مسلمان پا مسلمان پکار دی چه خپل نیز دیر اشتدار ولا غسل ور کی او بیا جنازه چه اوڑی نو پڑیر درونچاقو بین اوڑی پا طریقه بی اوڑی او بیا دا مسلمان پا مسلمان چه کم حقون دی نو یو حق با کی جنازه دا گوری من خلق جنازو لم پا بدل دو علاکه دا می جنازه کڑی دا نو کوم بلا او دا نده کڑی نده کوم او دا ما قبر لطلی دی دی قبر کنون دی نده تلی نکنون دا خبر مکبرون تی وست دیکی گی دار چا جنازه لازا تال را غلی دیو کنا و یو سلی دا چا جنازه کڑی یو خد جنازه کڑی و اصلی غریب و محتاج و بچی محتاج و وی بیا چی ارد آسه کار دی دا چانه بغلا کوما خدا چی کم ملیم نن خخ که مالدار گوندی ملی دیو کفنیم اعلا دی دا قبر باو کنم دا کفن برو باسم خرس بیکم دام دیر شیره دا شپیلار چاری بیلچی واقشتاو اگا دا زنانا قبر او کنم اسنگی قبر او کنم او دا لحد تبه ما تکلا او اگا دا غطی راکاگی کفن وی اگا زنانا ورطا که ناستا پا قبر که ورطاوی چه جیبر جنتی را جنتی نا جامعه باسی جنتی را جنتی را جامعه باسی دی ورطاوی وی سنگا تا سنگ جنتی و دا سنگ جنتیم وی زخو گنانگار خزم خو تاسو پا ما جنازه و کلا ما سفارش موکا نستاسو دا جنازه دا وجه دا اللہ جنتی کلمه او چې زه جنتی شو ما نو تاسو په ما جنازه وکړه زما د وجه تاسو م خدای وبخله دا حقیقت دی. د مرده د نیک مرده په جنازه چې نیک سړی وي یا عالم وي ته د هغه جنازه وکړي د هغې د برکت نه جمدو ته الله فایده ورکوي او د جمدو د سفارش نه الله دې مړي ته فایده ورکوي. رونو مرګ هم یقیني دی زمونږ په ایمان دی او د ایمان د مرگ خبره می تیره جمعه در تکلیو او قبرم یقینی ده او د قبر عذاب او د قبر خوشحاله حق دی دو که چه خود پاک مونگا د قبر د عذاب نو ساتی اللہ مونگ د قبر د عذاب نو ساتی یا اللہ مونگ پا قبر که چه کم سوال جوابو ندی پاگی کم خدایا ٹک که او مونگ نا خدای دا خپل نم پا جنم میره و پا مرگ امرانه میره د خپل حبیب نوم او د اسلام نوم خدای په جندم زمون نصیب کې او په مرګ هم زمون نصیب کې. خدای کسوک مریضان دي توله شفا ورکې کسوک قرضداري قرضونه اخلاص کې نو کسوک مردگان وفات دي پروردګار د ټولو مردگانو مغفرت نصیب کې. د قبر زندګي زمون او استاد سمر مشران وفات دي الله قبر کې وترناګانې کې د قبر تیرې وته پرانا بدلې کې مونږ د دنیا او د اخرت د غمونو مصیبتونو په امن کې وساتي مریضان لم شفا ورکې او د حیا او د پردې ژوند نه نفسي کې اخر وخت په خولي دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله. پس دې پته نه لګي کدی نه دی واخلي او هغه بوش سره دې په قبرستان کې کیږي
الله نه لري ده کني زيد الله کولي شي کني شي قبر کې پرشتو د چته کې دا هغه دا هغه شیخ واخو یو امریکای مقبره کې خاخ کې دا انګلند د لندن هغه